سلامونه ملګرو دا د تاسو په علم کې وی چې نن سبا په پاکستان کې به په خصوصي توګه په شمالي علاقاتو کې انتهایی بدتمیزه ګرمي شروع شوې ده. هغه شانګلا، هغه کالام، هغه کاغان، هغه ناران یا دا ټول علاقې چې خلک به د پېښور، د اسلام آباد، د لاهور، د کراچۍ ګرمۍ نه تنګ شو، هلته به منډه وهله، هلته هم اوس په خلکو باندې لیونتوب راځي. د دغه شمالي علاقجاتو د ځنګلاتو نه بغیر د هغه خلکو ژوند ناممکن دی. دا خبره عامه خبره نه ده، دا ډیره سخته خبره ده. او په پاکستان کې تر ټولو ډیر ځنګل چې دی په شمالي علاقجاتو کې دی. دا ځنګل کټ کیږي، د دې نقصانات څه دي، زیان تاوان به څه ورکوي، او که دومره په تیزۍ سره د ځنګلاتو دغه کټ کېده دا پرې کول روان وي، نو په را روانو لسو شلو کالو کې چې موږ به ژوندي وو، زمونږ ژوند به د کم ځای نه کم ځای ته راشي. په دې باندې به ډېرې مهمې خبرې کوو. بیا کم ځنګلات خلک لګی، آیا دا لګول پکار دی او که نه دي، دغه بوټي د هغه خاورې دپاره موزون دي که نه دي، دا زمونږ په ګټه راځي که دا موږ له بل طرف ته یو نقصان راکوي. ډېرې بنیادي خبرې دي، په دې باندې خبره کوو. را سره یو ځوان ناست دی، ده په خپله باندې ایم فل څه چې موږ ماسټر زوی وو، موږ ورته ایم فل ویو خو پوره نړۍ ورته ماسټر زوی. ده په انګلیش لټریچر کې ایم فل کړی دی. د تیرو شلو کالو راسې دا ځوان تر هغه نیوزیلینډه پورې رسېدلی دی. د موسمي بدلون، نړیوال تودخي، څه چې کلایمیټ چینج یا ګلوبل وارمنګ وایي، په دې باندې یو ډېر زورور ریسرچ لري. دا غرختونکی دی، دی د سوات دی، او دی یو ډېره ژوره تجربه او یو احساس لري. اظهرالدین صاحب مې میلمه کړی دی. دا خپرونه ډېره مهمه ده. دا یوازې زمونږ دپاره نه، بلکې زمونږ د را روان مستقبل د بچو دپاره هم ډېر لوی ارزښت لري. اظهرالدین صاحب په خیر راغلی، ستړي مشي. ډېره مننه افسر افغان صاحب د وخت راکولو. خوشحاله اوسئ اظهرالدین صاحب. په رښتیا مانو کې زه ستاسو مننه کوم. بعضې موضوعات، بعضې سرخطونه هغه زمونږ شریک وي، زمونږ د بچو دپاره وي. ما ته دا جمله یاده ده، زله شانګلې په ځنګلو اور لګېدلی و. ما په سرخار الپورې کې یو احتجاج کوو، نو ما په هغه احتجاج کې خبره وکړه، ما دا اور په ځنګل په دې بوټي نه دی لګېدلی، ما زما دا ایمان دی لکه دا چې زما په کشرې وړه لور ده، یوه لور مې ده، ما دا په ګلرنګې باندې دا اور لګېدلی، یعنې دا ځنګلات زمونږ بچی دي، زه داسې ګڼم. اوله خبره را دا وکړه چې زه پم پوه شم او زمونږ عام وګړي پم پوه شي، دا ځنګلات نشته. لکه څنګه چې د انسان سر کټا کی، دا ټول غرونه موږ کټاګان کړو، د دې زیان او نقصان څه دی معاشره ته، انسانانو ته؟ افغان صاحب که په ډیټا باندې خبر وکړو، نو د آی یو سی این یو اداره ده، انټرنیشنل اداره ده، هغه په دې انډینجر سپیشیز باندې چې کوم ختمیدونکي د بوټو یا د ځناور وایلډ لایف چې کوم دی، دا هغې ختمیدونکي سپیشیز دي، قسمونه دي، په دغې کار کوي. نو هغې وایي چې تقریبا شپږ چبیس دغه چې دی پنځه شپږ فیصده دغه چې دی آبادی یا کم چې دغه کلچرز دي، یونیک نایابه کلچرز دي، نو دا په ځنګلونو کې دي، دغه آبادی په ځنګلونو کې ده. او د دغې آبادی او د ځنګل چې کم دی، دغه یو بل سره جوړښت چې دی، دا لازم او ملزوم دی. که ځنګل وي نو دغه آبادی، دغه خلک به وي، که ځنګل نه وي نو دغه وجود چې دی هغه ناممکنه دی. ځکه چې د دغې دغه چې دی، د دغې غرونو د تهذیب تاریخ چې دی، دا ډېر زیات زوړ دی، او دا د ډېر وخت نه را روان دی. او دغه د یو خاص ایولوشن چې وته ارتقا، د هغې نه تېر شوی او دې وخت رسېدلی دی. نو په دې کې چې لږ ډېر اړی ګړی راځي، نو دا چې کوم دی دغې ته نقصان نه شي، او دغه شمالي علاقجاتو کې ځنګلات ډېر زیات دي. خو بل طرف ته حکومت کله کله دا وایي چې دوی ورته ووډ لاټ یو نوم ورکړی دی، یا هارویسټنګ یې ورته یو نوم ورکړی دی، او موږ ورته په شانګله کې ورته ایړ ایړ وایي، په ځنګل ایړ راغی دی حکومت د طرفه، خلکو ته پیسې ورکوي او دا ځنګلات کټ کوي. آیا دا یو سم عمل دی؟ دا موږ په ساینسي طریقو باندې کوو د ځنګل د صحت لپاره، دا ښه دی که نه؟ دلته موږ په دې کې هم د یو مغالطې ښکار و، زیان رسو ځنګل ته. که موږ وګورو، نو د ځنګل وهل چې کوم دی، کټ کول چې دا په ټوله دنیا کې کیږي، په ټوله نړۍ کې کیږي، خو هلته د هغې کوم سټیټسټیک، کوم شماریت چې که نه، نو هغه ډېر زیات ټیک وي. مطلب څونه ځنګل چې لګولی کیږي، نو د هغې یو خاص ترتیب وي، هغه عمره کټ کړی کیږي. اوس دوی چې خاص کر که موږ ذکر وکړو د وسنی ځنګل د پرېکړې یا د وهلو،
نو دی یو قانون جوړ کړه په 2017 کې په 2018 کې خیبر پختونخوا دولت یا حکومت چاغې ته وډ لاټ اکټ 2017 وای کنه نو هغه کې کو ګورو دنه باغې کې سنسي ډیر شه کمیانی لکه زه یو کمی ویم چیرې هغه وای چیرې د نختر چیرې 22 یا 22 ڈی وی ایچ ڈائمیٹر بریس ہائٹ دیتا دغه ور سی د دې تنور سی مطلب د دې تنه چې 22 انچ نو دا کټ کول شي هم دی ار چې 24 نو دغه تک ته مونږ وګورو نو دغه لیول تا یا دغه مقدار تا دغه چې نختر یا دی ار چې دا په ډیر یا په 15 ډیر ښکاله کې دا ډیر کم عمر دی دغه کې رسی او دی ار او نختر تاسو په خپل علاقه کې څومره عمر دی دا یو سل ډیر شو یو سل 50 چې دا غي ډیر نارمل عمر دی نو یو خو دغه دی اله پاره کې اوس ځوان ښکاری بلک تاسو کو ری چر په دغه کې دی وی چر دیر شپې صدا نو دیر شپې ته ځنګل په دنیا کې په یو قانون کې نه کټ کیږي کم دا سیلویکلچر یا ساينټیفیک کټینګ کې ودا دی وی یا ته هارवेस्टینګ وی نو دغه 10% کیږي په دنیا کې په مختلف پنړۍ کې مختلف ځګونو کې په دغه سره فورېسټریشن هم کیږي بل دا کدا قانون منګ وګورو د انوایرنمنت ماحولیت یو قانون هم دی چې هغه په 2014 کې جوړ شوی دی جی 2014 کې او بیا په 2018 کې هغه ملکن ډیویژن ته دغه شوی دی دا ایکسټند شوی دی هلته هغه لاګو شوی دی نو په هغه قانون کې وایي چې را ته صح کار هم کې نو دا غي یو انوایرنمنت اسسمنت رپورت چې را دغه با ماحولیاتي جایزه رسته کیږي چې را دا کار چې دا پروجیکټ چې دا پروژه چې را د دې نه ماحول ته څه نقصان نه دی ایون سوات موټر وی چې کله جوړې دو دا دغه هم په دې خبره چلن شوی چې را د دې انوایرنمنت اسسمنت رپورت چې دغه نه جوړ شوی نو وډ لاټ چې دغه قانون په خپل دغه انوایرنمنت اسسمنت رپورت یا د انوایرنمنت اکټ چې دغه خلاف دی دیو په خپل دغه چیرې حکومت چیرې دغه دوه قانونونه دي دیو دغه قانون چیرې دا بای پاس کوي نو دغه چیرې دا ته وایي چې دا تاسو کوم خبرې وکړې کوم نمونه ما په خپل یو دوه ماسترز کړی دی لګډر ګرځېدل خو زه خو خپل حیران شوم فضل حکیم صاحب سره چې تمه لاو شوې هغه دا وډ لاټ او ګلوبل وارمنګ او کلایمیټ چینج او دا پیژنې کې څنګه چللې خو زمونږ ډېر خو محترم دی هغه اوس پر وسنو ورځو کې هغه دغه وزارت نه لاس وینځل لري کړی شو او په دې 13 ورځو کې وسره مونږه ملاقات شو نو زمونږ یو مرګره دا په دې مرغو په مختلف سپیشیز باندې قسمونه باندې کار کوي 340 نه زیات درې سو سلويخ نه زیات سپیشیز دي مرغو په سواد کې دخل لري ما غوړ ته خبره کوله وی منیسټر صاحب وی دا چې کم دی کی پی وایلډ لایف ډپارټمنټ چې کم لیس ایشو کړه نو پاکي دا د مرغې نشته نو دا شاملول پکړ دي چرا دا او پی جان دلای شي خلک کوم پی جن یو کپاس ګور نه سب دے نسل لے دم او کاغه ختمی کې نش باغی باندې کار وکړ شي نو غته ټیک ټیک ته زبتا نه چړیا اگر جوړ کم وي تاله مرغی زرا وړو یرا جی فضل حکیم صاحب دی خدای لري خسړې دی او بس صرف خسړې دی جی صرف خسړې دی خدای ته وې د نړیوال تو د خیڅت چې ګلوبل وارمنګ وي او د زنګلو د کټکولو یا وحلو ډیفارېسټریشن د دې خپل منځ کې څه تعلق دی دا ډیر مهمه پښتنه تاسو کړه عام طور باندې په نړۍ کې یا کم خبري چروان دي ناغي وي چیرې د زنګل چیرې د دې کنټریبیوشن چیرې دغه ته د کلایمټ چینج ته 10% دی او زیات چیرې هغه زنګل د تودوخه چیرې یا کلایمټ چینج چیرې موسمي بدلون دا د کاربن ایمیجن د وجنا چیرې هغه انډستری د وګاړي دی دغه وجنه کیږي خود دا سیسره دا زمونږ په ملک باندې نه دخ کیږي هغه نه بلای کیږي او خاص کر بیا کومه راشو زمونږه شمالي علاقه جات نو دا غي جغرافي چې کوم دا جغرافي چې دا هغه بدل نه زکه چې زمونږه زنګل چې کوم دی هغه یو زمونږ د فار د یخوالي ذریعہ نه دا هغه چې کوم دا زمونږه ونی بوټي چې دا سوانی لرګي شو زناور زیلتا بالکل هلته وایي زمونږه برا چتونه دا غینه جوړي هلته وایي هلته وایي لایفته هلته چې کوم دی زمونږه کلچر چې هغه آباد دی هلته چې کوم دی زمونږه مختلفې میوې دي دا شن دا دغه چې دا خطه چې دا په مونسون کې دا هلته چې تیز بارون نه کیږي نو دا تیز بارون نه چیرې صرف دغه زنګلې رخ کولای شي نو دلته کومو دا وایو چې یاره دا 50% نه زیات
په کلایمټ چینج کې کردار لوبي کردار لوبي ځکه چې دا سایل ایروژن چې کیږي سایل ایروژن چې راځي ګلیشر میټ دا کوم ګلیشر چې پراتری په کې د ګلوب چې وته ګلیشر لیک اوټ برست فلډ چې وته وي کم چې تیر کال په سواد کې د مانکیل ګلیشر راغخته او په بډای کې یا 2010 کې چې کوم سیلابونه ولې دریو په تاریخ کې دا مونږ چاته نو ولې دري افغان سه په 2020 کې کم ګلوب چې د مانکیل لګرنا کم ګلیشر چې راوت شو خطر اغله او په بډای کمر کې سواد سین چیرې تقریبا د 2 غنټو نه زیات ټیم د بار هغه سواد سین ودرول او هغه یو ډیم جوړول او د بډای کمر چیرې 15 کورا د لایکوټ چیرې تقریبا 6 کورا هغه چیرې د مخې نه وډیو او یو نیم کیلومتر روډ چیرې وس هم وران دي او تاسو سوچ وکئ چیرې اقا مانکیل چې کوم ځګینه د ګلیشر د خشه د هغه لایکوټ سیټ هم وس هم کټینګ روان دي او جگبنال سیټ چې کوم دی او جنگل هم کټ پلی شي ال ته جره پټی جوړ کړی شو دی ال ته سره هغه بازاري سره چې کوم مونږ ته یوریو فاسفیټ هغه ته هغه خلک کړی لکه بالکل دغه گلیشر ته یو ځل بیا بم کړی او دا به بیا په بازارګاو پښتانه لا وکړي که به زل د 2 غنټو په ځای باندې 4 غنټې دا دغه ډیم جوړ شو جوړ شو نو د دغه خوازه خېلې مټې سمره نارمل سچویشن دی سمره منګورې پورې بچره هیڅ شی باندې د سین په سم دا یاره زرودین سب دومره مهمه خبرې دی په دې په غنټو غنټو پاس کیږي خو هر حال او زه خفه شم ایون مون باندې خلق د دینه نه دی خبر نو لیمن یا امولس په دې څه خبر شي بل پښتنه دا ده چې د بیلین ټری سونامي یو ډیر لوی اوازه او وایرل خبره وا دې سمره بوټي لګولې دي او آیا دا بوټي موزون زمونږ لري خاورې د پاره دا یو ډیر زیات دلچسپ خبره ده په دې باندې 13 ځل یو ډیر غټه اداره چې کم د اخباری اداره غي پیو او یو آرټیکل هم شیر کړل چې تقریبا شپږ پیسه د جره ځنګل سیوا شوی دی د ځنګل دغه چیرې پیسدی هغه تقریبا شپږ پیسه تر رسیدل په خیبر پختونخوا کې خو کته یو اداره دغه ته وایي ګلوبل فارست واچ دغه جنې د مختلف ادارې اړیو د خکې د سپانسر کې دغه جی آی اس سیستم دی دغه وګوري شماریت ته وګوري 2001 نو 2023 پورې نو هغه چې را په دغه کلونی کې بزینې ځای کې چیرې تقریبا د یولس پیسه ته پورې ځنګل کم شوی دی بزینې کې سلور پیسه ده خو دا کوم دا و چې هغه کې چې شپږ پیسه ده زیات شوی دی بالکل دا دی د ګلوبل فارست واچ دغه دی وکی هغه یو انډیپندنت اداره ده رسمي اداره ده نړیواله اداره ده نو هغه چې کم شوی او د هر چا ایکسس دی او دا غي باندې دی وګوري دا غي مې دا بوټي چې دی کوم را وړو کم بوټي ولګا بل هم دا هم یو ډیره مهمه خبره ده چې را وس چې کم دا بیلین ټری سونا مې دویم د بی ٹی ٹی 2 ورته وایي دی کنه او یا مخ کې کم شوی دی نو پدې کې داسي قسمه بوټي راوړې شی چې هغه د ماحول ته فائدہ کم ده او نقصان یې سیوا دی لکه یوکلیپټس و موږ واخلو لاچی چې لاچی هغه د وبو دښمنه ده یس د دغه چې د وایلډ لایف چې ته بشر ته لاچی په بوټي کې مرغې نه لږه مرغې په کې اجاله کړو نه په کې اجاله نه دا هیڅ مې وښته دي بالکل دا غي دغه شن لنتانه یو دغه دې کتا سو ګورې په مرګل هیلز کې ټول زیات فارست فایر د ځنګل اور چې دغه سیزن دخ کیږي هغه هم په سیدو کې مونته لگا ولا سیدو کې دغه شان هاست تمارن بل یو بوټه د دې ډیر شه بوټي دي اختری او یا چې کوم د دیار وای نو ورنه وک دیار وګورین دیار د منګورې د خو شا یا د دې میداني چې کوم د 2000 میټر نه خکته علاقه ده بدغه کې دیار وتا چې د دیار څنګه نه نه مینه دي دغه نه شنګلټار نه ته خکته راکو شي خو ځخې له خاطر بم ته نه نه مینه دي ټیک ده او دغه شاو مو اسی مونږ لګیو انډستری په ریسورسز یا وسایل چې هغه ځای کوي او په فیسبوک خلک تصویرانو ورکي او دا مې نخترو لګو دا دیار یعنی دا زمونږ نه پوهیدا چې مونږ په بیزی ځای کې خپل انرژي ضایع کوو بالکل دا شن نختر چیرې دا غي د لګیدلو ریټ چیرې سکسس ریټ هغه په منګور خو شا کې هغه د 10% نه کم دی دا لسو نه کم دا هلي ایریا ته وړو غوړي برک دا څنګه دا هلي ایریا ته په دې کې خبوټي لګول پکړ دی دوسر چې کم بوټي دي نو هغه زیات تر دغه نرسریانو چې کم دی هغه په سرو باندې لوي کړي لکه څنګه پارامي چرچی هغه په نیچرل انوایرنمنت کې چې کم دی چې کله کولاو میدان ترای شي هغه بیا سروایو نشي کولای چې لې باران طوفان هغه بیا سروایو نشي کولای یاره اخیری پښتنه بدا کوم جی دغه ګلوبل وارمنګ یا د کلایمټ چینج دا مسلې چې دا زمونږ شمالي علاقاتو ته په خصوصي توګه بیا سیلګری ته کم زیان رسوي
سیلګری چې کوم دا منګ وګورو د شمال سیلګری هغه په شینوالی باندې په غرونو باندې په دې سیزونو باندې آباد ده نو ځنګل کته ختم کی نو یو خو ودی چې تاسو دا سپین غرونه چې کوم دی کټه غرونه په پاتې شي هغه چې کوم دی هغه ختم شي بل شینواله چې کوم دی هغه ورو ورو تاسو ختم شي بل د دې سره چې کوم سیلابونه راځي نو زمونږ روډونه چې دي کوم سیسټم چې ما انفراستراکچر وایو هغه خو د سین خوا ته روډي ګانه او د لمدو لمدو کټو تیس شینو تلې لمدو کټو لګي وګ داروي زمونږ روډونه راځي په بالا هړ په 2010 کې راکاله مو د بهرن په منس کې شپږ ډیر شکل کیلومتر راځه خو کنه روډ اپ ول وکاله کې چې کوم د 2010 کې راغله 2017 کې اوس هم لاسه ځای کې بګه غاخونه مات دي چې اوس پکې هم باغ کې پولونه سه دولس کې تیار سکولونه فاجي یعنی دا د هغه ځای جون بيخي داسې ودرې له جمو دا غي جون چې کوم د کپرس کا کلایمټ چینج دی یا موسمي بدلون یا عالمی تودو خرازي نو دا غي چې کوم د پدغه قطبي سیمو کې پدغه شمالي سیمو کې چې کوم د جون چې دا خدمه کې د منځ دي خطر سره دی پاکستان چې کوم دی دا یو خبر اټ کوم پاکستان چې د موسمي بدلون د خطر لاندې دریم نمبر د نړۍ وطن دی د ورلد فوډ پروګرام ته او بیا سواد چې کوم دی زه چون کې سواد کې پاتې کیږم دا دریم نمبر زیات اغیزمنه سیمه ده اذر الدین صاحب ډیر زیات مننه دي کومه ډیر بنیادی خبره او دامه وادر تاسو په بل مرکم کومه چې ته په غره کې وکینو د یو نختر لاندې ولا خبرې کو چې هغه نخترم گواوسی چې مونږ په حق دا کړې دی ملګرو هیڅ د دښمنانو حاجت نشته دی دا دښمنی لګره چې ځان لرم زمونږ نه په هی زمونږ دښمنی ده مونږ ډیر ځوانان زوینه ما ته تصویران را لګی چې دلته می بوټیو کرو دلته دا صرف کاسمیټیک یا ځان په فیسبوک را واستو مونږ چاته بد نه ویو خو په صحیح ځای کې صحیح بوټی کرل انرژي په صحیح ځای کې ورکول د دې په ساينس ځان پویا کول د دې په سایکالوجي ځان پویا کول دا ډیره مهمه خبره ده د نړیوال تو دخی پښتون ځکه پاکستان د نړی دریم نمبر خطرناک ترین ملک لګی دی ډیکلیئر کیږي دا ډیر لوی تاوان دی زما به التجا دا وی دا نوی بوټی لګول نه لګول ساينټیفیک طریقه دا په خپل زیږی باندې بم خبره کو دا زړه بوټی مو وای دا چې کوم ولاړ دی ته نقصان مرسوي د خپل یو معمولی غرض د پاره او بیا سمګلران یا ټیمبر مافیا یقین په خوده کوی زو یم چې تاسو به خوده معاف نه کی دا نظام بم معاف نه کی تاسو ونه نه وای تاسو زمون بچی قتلوي تاسو زمون نه اکسیجن اخلي مهرباني وکي دا خطرناک ایشو ده دا محسوس کئ دا ګرمي دا سختي دا داسې نه بیا د یو کس زور نیچر د پوره ټولنې نه وباسي دا غي وجه څه ده چې ټولنه خاموشي نو خاموشي د مجرم سره ملګرتیا ده را پاسي خپل کردار ادا کوي څنګه چې اذرالدین صاحب لګیا دي زه یو کوشش کوم نورملګری د دغه زنګلاتو د بچکی دوه لپاره د دغه موسمي بدلون د مخنیوي لپاره د دغه نړیوال تو د خینه د ځان جوړولو لپاره خپل یو فعال علمی او ساينسي کردار ادا کوي افسر افغان ته اجازه ترا کوي د الله پامن.